بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو ستړي مشي د کاوش خبرونې ته خره غلاست زفز الرحمن سیرت ستاسي د خبرونې کوربایم د برېښنایي پیژن پانو اخیستل په اوس وخت کې څومره مهم دی که یو څوک برېښنایي پیژن پانه ونه لري له کومو ستونزو سره مخ کیږي همداراز د هیواد څخه بهر د برېښنایي پیژن پاڼو د ویش لړۍ په دوبۍ کې پیل شوه په نورو کومو هیوادونو کې پیلېږي دا او دې ته ورته پوښتنې په نننۍ خپرونه کې له خپل ځانګړي میلمه محمد حلیم رافی د احصایې او معلوماتو ملي ادارې ویاند سره لرم او په نننۍ بحث کې تاسې تر پایه له موږ سره واوسېږئ رافی صاحب ستړي مشئ ډېره مننه چې زموږ بلنه مو منله ډېره زیاته مننه سیرت صاحب په لومړي سر کې تاسو ته او د ملي تلویزیون درنو لیدونکو ته سلامونه نیک هیله احترامات وړاندې کوم هیله لرم چې ټول هیوادوال بهرشه پیل کړي سلامت اوسئ رافی صاحب راځو د برېښنایي پیژندپاڼو سره د ولس علاقه اوس مهال څومره ده په کوم حالت کې ده ډېره زیاته مننه سیرت صاحب واقعا دا ډېره مهمه موضوع ده او باید یو څه وضاحت ورکړو بل لومړي سر کې موږ چې کله د برېښنایي پیژندپاڼو دا د ویش لړۍ د اسلامي عمارت په دوره کې پیل کړه او لومړی ورځ کې مو تقریبا د 0800 کسانو په منځ کې یوازې د توزیع لپاره مراجعین درلودل نو په دې برخه کې هغه بایومیټریک هم نه اخیستل کېدلو ځکه زموږ اکثریت وسایل چې وو یا سیستمونه ډاون شوي وو یا هغه زموږ کارکوونکي وظیفو ته نه وزرېدل خو یو څه مشکلات وو نو وروسته له هغې چې موږ خپله سیستمونه چالان کله او پروسه عادي شوله مو د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزونو ته په عادي شکل باندې تر 20000 پورې کسان مراجعین درلودل لله الحمد په اوسني حالت کې چې موږ په اوسط ډول په ورځني شکل باندې د سیستم څخه معلومات اخلو ډېر په عادي شکل باندې د ورځې 10000 10000 10500 ان تر 10000 پورې کسان مراجعه کوي یعنی د خپله د هیوادوالو هغه دلچسپي ده په داسې وخت کې داسې وخت هم راغلی چې تر 25000 پورې کسان زموږ هغه د نه زموږ سیستم چې دی هغه د څلور دېرش ولایتونو سره و موږ هغه خپل معلومات چې دی هغه د مرکزي سیستم څخه اخلو نو په ټوله کې زموږ هغه هیوادوال یا د برېښنایي پیژندپاڼو غوښتونکي چې دی هغه ورځ تر بلې زیاتېږي دا خپله د پروسې سره د دوی علاقه مندي ده همدارس الکترونیکي تذکره چې د هغه په نړیوالو ستانډردونو برابر د هویت یو سند دی او هر هیوادواله علاقه لري تر څو د هغه هویتي سند ترلاسه کړي نو په همدې اساس باندې د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزونه هم موږ ورته زیات کړي تر څو دوی په نږدې ساحو کې د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزونو ته واشي او هلته بایومیټریک ورکې خپلې تذکرې ترلاسه کړي بله ډېره مننه راځو لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه د ولس علاقه له برېښنایي پیژندپاڼو سره ډېره ده او موږ تاسې وینو د خلکو په هر مرکز کې بیروبار ډېر زیات وي هره ورځ زښته زیات بیروبار وي په اوس وخت کې که یو څوک برېښنایي پیژندپاڼه ونه لري له کومو ستونزو سره هغه کس مخ ده وو واکان هر وزارت او هر اداره خپل ځانګړي اصول لري مثلا ځینې کسان اوس که د کار او ټولنې چار وزارت وځي د کار جواز ترلاسه کوي ضرور ده چې دوی برېښنایي پیژندپاڼه ترلاسه کړي یو کس مثلا چې وظیفه ترلاسه کوي ضرور ده چې برېښنایي پیژندپاڼه ترلاسه کړي همدارس نور وزارتونو ادارت باندې هم بحث وکړو همدارس که موږ پاسپورټ یا ساتراشو که څوک مثلا پاسپورټ ترلاسه کوي د هغو لپاره ضرور دی ضرورت لري چې برېښنایي پیژندپاڼه ترلاسه کړي ګرچې پاسپورټ کې یو سهولت اوس هم ورته شته دی چې هیوادوال هغه کسان چې مثلا عاجل ضرورت ولري او الکترونیکي تذکره ونه لري دوی ته کوازي تذکره تاییدي بیا کولی شي چې په هغه باندې پاسپورټ ترلاسه کړي همدارس ځینې نور مهم ارګانونه شول لکه پانتون ده چې داخلي همدارس ځینې نور شرایط په دې وروسته ورته ټاکل کیږي مثلا کوم هیوادوال چې دوی الکترونیکي تذکرې ترلاسه کوي باید په لوړ معیار مثلا د ماسټري اسناد ترلاسه کوي یا د لیسانس تحصیلي اسناد ترلاسه کوي دا د لوړو زده کړو وزارت لخوا شرایط ورته ټاکل شي په ټوله کې الکترونیکي تذکره چې دا هغه د برېښنایي حکومتوالۍ یو اصل دی نو ټول هیوادوال باید دې ته متوجه وي چې برېښنایي حکومتوالۍ کې بیا فساد نه ترسره کیږي هغه کارونه یې په اسانۍ سره ترسره کیږي د بوروکراسي مخه نیول کیږي نور هم ډېرې اسانتیاوې رامنځته کوي نو په همدې اساس ځینې وزارتونه او ځینې ادارې اوس هم هڅه کوي چې د خپلو کارکوونکو لپاره برېښنایي پیژندپاڼه یو اصل وګرځوي همدارز د سای معلومات ملي اداره هم هڅه کوي تر څو په دوو برخه کې د هماغو وزارتونو سره د هماغو ادارو سره تفاهم لاسلیک کړي لکه مثلا د سیم کارټونو په ترلاسه کولو کې موږ د
مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت سره یو تفاهمنامه لاسلیک کړي چې هوادوال بعد لدی وروسته په برېښنایي پیژند پاڼه سیم کارتونه ترلاسه کړي، ځکه د جال تصویر همدارس د سیم کارتونو څخه غلطه استفاده د جرمونو په کنټرول کې برېښنایي پیژند پاڼه دغه ډېر مهم رول لري. همدارس که د دې په ګټو باندې بحث وکړو، ډېر زیات نورې ګټې هم لري، ډېره کوچنۍ هم ده، لکه قاضي تذکیرې خرابي هم او چیپ هم لري چې مثلا په ټول اړخ که چېرته راواخلو په ټولیز ډول که ووایو ډېره اړینه ده، ډېره ضروري ده. بله پوښتنه که وکړم رافي صاحب، د احصایې او معلوماتو ملي اداره یو ولسي اداره ده، یعنې ملکي اداره ده، په دې کې ډېر زیات ازدحامي په هر مرکز کې، په هر ولایت کې خلک غوښتونکي، خو د خلکو ته دغه د پیژندپاڼو په ورکولو کې یو څه ستونزې شته ده، یعنې په وخت سره چې دوی وایي یعنې په کم وخت کې کار خلاص شي. د دغسې حالت د رامنځته کېدو لپاره تاسې څومره اماده یاستئ چې تر څو ډېر زیات مزاحمت وي، هم ډېر زیات بیروبار وي، او دغه ټولو خلکو غوښتنې ومنل سي، کار په وخت سره ترسره سي، تاسې ورته څه پلان لرئ؟ او واقعا دا ډېره مهمه موضوع ده. د احصایې معلومات ملي اداره د ټولو وزارتونو او ادارو په سطحه یو د ډېرو زیاتو مراجعینو درلودونکې اداره ده. داسې وخت خلی زموږ ادارې ته په ورځني شکل ډېر زره کسانو مراجعه کړې ده. نو واقعا ډېر زره کسانو ته خدمتونه وړاندې کول کوم عادي خبره نه ده، او زموږ سټاپ اوس هم ډېر زیات کار کوي. هغه رسمیات چې مثلا دولت ورته ټاکلي له هغې څخه زیات، یعنې دوی د سهاره هم وختي ورته راځي او د ماښامه هم ډېر ناوخته ځي، دوی کارونه کوي او هېوادوالو ته خدمتونه وړاندې کوي. واقعا هم د برېښنایي پیژندپاڼه همداراز د قاضي تذکیرو برخه کې بیروبار ډېر زیات دی. هېوادوال کوم وخت کې چې دوی کار ته ضرورت لري، هغه کارونه یې په وخت نه ترسره کوي. یوازنی علت یې همدغه دی چې دغه برخې ته مراجعین ډېر زیات دي، ممکن ډېرو کسانو ته په هغه ورځ باندې نوبت ونه رسي، کار یې بلې ورځې ته پاتې شي. خو د دغو ټولو کارونو د سم ترسره کولو په موخه موږ په ډېرو برخو کې اوس هم هېوادوال ته سهولتونه ایجاد کړي دي. مثلا سرای شمالي کې د قاضي تذکیرو برخه کې موږ شپانی ټیمونه هم لرو، هغوی د شپې لخوا کار کوي. مثلا که چېرته دا عادي کار تر پاینل کېږي یا پای ته رسېږي څلور بجونو وروسته، کېدای شي زموږ ځینې همکارانو تر شپږ بجو هلته حضور ولري، خو د شپې ټیمونه چې دغه بیا د هغو رسمیاتو نه وروسته راځي، بیا د شپې تر یو وخته پورې کار کوي. بعضې کسان مثلا زموږ ادارې ته مراجعه کوي چې د دوی کارونه د ورځې نه خلاص یا دوسیې په نوبت کې پاتې کېږي، که د شپې ټیم هغو ته ورځي نو بیا سهار لپاره کار ته خلاصېږي، سهار لپاره کارونه ورته خلاص کړي وي. دا ټیمونه د اوس لپاره کارونه خلاص شوي دي، ګمارل کېږي او کارونه به انشاءالله ډېر زر شروع شي. همدارز د برېښنایي پیژندپاڼو په برخه کې، برېښنایي پیژندپاڼو پروسه یو ملي پروسه ده او هر هېوادوال ضرورت ورته لري تر څو برېښنایي پیژندپاڼه ترلاسه کړي. موږ یو سروې ترسره کړې ده د ولایتونو مرکزونو کې، همداراز دلته مرکز کابل کې، تر ډېره پورې هېوادوالو چې دغه برېښنایي پیژندپاڼه ترلاسه کړي. نو په ټوله کې زموږ پلان دا دی چې په لرې پرتو سیمو کې هېوادوالو ته دغه خدمتونه جوړ شي. په هغې موضوع باندې غږېږم، په لرو پرتو موضوع باندې راځو. په څومره وخت کې، لنډه موده کې، څو ورځو کې، یعنې یو سړی کولای شي له څو پړاوونو تېر شي تر څو یو الکترونیکی هم برېښنایي پیژندپاڼه ترلاسه کړي؟ وو په عموم کې که یو هېوادوال وغواړي دلته کابل کې د برېښنایي پیژندپاڼو یو مرکز ته واشي، لومړی سر کې خدای د برېښنایي پیژندپاڼې لپاره یو غوښتنلیک ټکوي، هغه زموږ کارکوونکو ته ورکوي چې هغه یو څو نورې پروسې لري، لکه مثلا دوی اسناد چې کېږي چې په قاضي تذکره کې کومه ستونزه ونه لري، همداراز د دوی بایومیټریک اخیستل کې ډیموګرافیک معلومات لکه د نوم، د پلار نوم دی، نیکه نوم دی، عکس دی، دا ټول سیستم ته رسول کېږي. له هغې وروسته بیا د دوی دغه معلومات چې دغه په سیستم کې پاس کېږي، یعنې تذکره یې چې دغه چاپ ته لیږل کېږي. په لنډه کې که درته ووایم که یو کس د برېښنایي پیژندپاڼې لپاره په عادي مرکزونو کې غوښتنه لیږي، د یو هفتې څخه نیولې تر لس ورځو پورې په ډېر اسانۍ سره دوی کولی شي. ډېرې زیاتې ورځې نه دي، لس ورځو کې، یعنې که دا ورته راکم سي، تاسې داسې پلان ورته نه لرئ چې تر څو په یوه هفته کې هم، څلور ورځو کې، درې ورځو کې؟ موږ که د جمهوري ادارې سره پرتله کړو، په هغه وخت کې کسانو ته د بایومیټریک لپاره نوبت ورکول کېدل. که یو کس به ماچ معلومات ترلاسه کړي، که یو کس به د برېښنایي پیژندپاڼې لپاره غوښتنه لېږله، د بایومیټریک لپاره به لس ورځې نوبت ورکول کېده. له هغې وروسته په درې میاشتو کې دوی تذکیره نشوای کولی چې ترلاسه کړي. نو درې میاشتې او یو هفته خو ډېر زیات تفاوت لري. خو مخکې مې هم یادونه وکړه او دا په دغه ارتباط مې وضاحت ورکړه چې د احصایې معلومات ملي اداره ډېر زیات مراجع لري، او په دې هڅه کې مو پلان مو ورته جوړ کړی دی چې په لرې پرتو سیمو کې د برېښنایي پیژندپاڼې لپاره د غوښتونکو لپاره سهولتونه جوړ شي، ځکه زموږ ډېری غوښتونکي چې
چې دغه لرې پرتو سیمو دلته مرکزونه همدغه موضوع ډېره مهمه ده رافی صاحب ډېر وبښئ چې له لرې ساحې نه یو څوک راځي د مرکز خلک خو مرکز کې دي هغه راځي همغلته خپله عریضه ده کوي یا کار یې وړاندې ځي یا نه ځي خو چې لرې پرتو سیمو نه راځي هغو ته نوبت هم نه ورسېږي په هغه ورځ باندې یعنې هېڅ کار یې نه کېږي بیرته ځي د دوی لپاره تاسې داسې کوم بله پروسه نه لرئ چې تر څو تثبیت شي دغه د لرې منطقې دا موضوع ته ما وضاحت ورکولو اوس په عموم کې د ساحې معلومات ملي ادارې رهبري همدار زموږ د ادارې رئیس صاحب او ټول رئیسان زموږ د ادارې کوم کارکوونکي چې دا تصمیم یې نیولی دی تر څو په لرې پرتو سیمو کې په ولسوالیو کې چې زموږ هېوادوال هلته د برېښنایي پېژندپاڼو له غوښتنو څخه محروم دي یعنې هلته چې دوی وغواړي مرکزونه نشته ورته نو هغلته مو دا مرکزونه شروع کړي دي خوشبختانه اوس مو یولسو ولسوالیو ته دا پروسه غځولې ده چې دا پروسه اوس د ولسوالیو په سطحه باندې شروع شوې ده چې په نږدې وخت کې به د اسان خدمت پروسه هم په دې کې شروع شي چې په ځینې ولایتونو کې په ځینې لویو ولایتونو کې چې هلته غوښتنه زیاته وي یا د برېښنایي پېژندپاڼو غوښتونکي زیات وي د هغو لپاره به هم د اسان خدمت مرکزونه جوړیږي د اسان خدمت په مرکزو به بیا وروسته بحث وکړو په ټوله کې پلان همدغه نیول شوی دی چې دا پروسه نور په ولسوالیو کې پراختیا ورکړل شي ځکه په ولسوالیو کې بیا د کلیو نه دغه کسان کولی شي چې په ډېر اسانۍ سره هغو مرکزونو ته واشي او برېښنایي پېژندپاڼو بلې رفی صاحب راځو فساد او انډیوال بازي او هم هغه واسطه بازي چې پکې پخوا به وه اوس دغه هغو ته موضوعات ته څومره جدي هستئ او څومره پام ورته کړی و یو ټکي ته باید اشاره وشي چې فساد په هېڅ معنا په یو اداره کې نه صفر کېږي او دا امکان نه لري خو زموږ اداره زموږ د تفتیش ریاست همداراز د ارزونې ریاست او مقام په پوره معنا هڅه کړې چې د فساد هغه ریښې له منځه یوسي د تېرې ادارې په پرتله باندې موږ فساد تر اته نوي تر نه نوي سلنه پورې کنټرول کړی دی او هڅه هم همدغه ده په ورځني شکل همداراز په میاشتني او په هفتوار شکل باندې زموږ هغه ټیمونه چې دي مرکزونو څخه نظارت کوي همداراز هغه کسان چې مثلا د پیسو په مقابل کې خدمتونه وړاندې کوي د هغوی شناسایي کېږي پېژندل کېږي ډېر کسان مو منفق کړي هم دي لیله هم د برېښنایي پېژندپاڼو په مرکزونو کې اوس فساد څوک نه شي ترسره کولی بیا هم موږ په دغه برخه کې له هېوادوالو څخه غوښتنه کوو د دوی نه د همکاري غوښتنه کوو که تاسو څوک د فساد او یا په داسې څه باندې لیدل چې هغو د پیسو په مقابل کې تاسو ته خدمتونه ورکړل زر تر زره زموږ د ادارې مقام ته یا زموږ د شکایتونو برخې ته معرفي کړي ځکه که د هېوادوالو همکاري په دې برخه کې نه وي موږ نه شو کولی چې هغه فساد چې هغه مثلا ډېر په لوړه سطحه وي یا مثلا قوي ریښې ولري هغه موږ تشخیص کړو په دغه برخه کې باید هېوادوال له موږ سره مرسته وکړي بلې د واسطه بازۍ چې مثلا خلک ثبتنامې کړی ده او داسې یو کس راځي چې هغه درې څلور ورځې هغه کار کړی وي او یو کس راځي چې په هماغه ورځ باندې کار خلاصېږي او یو کس د چین دوه هفتې وخت نیسي د دغو مخنیوی څه وایي نوبت نوبت ورکول لا خو زموږ هلته کارکوونکي که چېرته مثلا بایومیټریک لپاره زموږ مرکزونو ته څوک مراجعه وکړي په هماغه ورځ یې بایومیټریک اخلي کله چې تذکیره پاس شي بیا دا امکان نه لري چې په تذکیره په سیستم کې دې بیا پاس شي په تذکیرې په سیستم کې دې بیا د چا نوبت مخکې شي یا وروسته شي زموږ سیستمونه ډېر پیچلي دي هماغه د بایومیټریک مخکې مرحله درته ښیي تر بایومیټریک مخکې خو ما درته وویل چې که چېرته یو کس مراجعه کوي په هماغه ورځ یې بایومیټریک اخیستل کېږي بایومیټریک لپاره مو نوبت نه ورکوو ډېره مننه راځو تاسې یو وخت ویلي وو چې په بهر کې هېوادوالو ته د الکترونیکي تذکرو د ویش لړۍ پیلوو بیا هم په دوبۍ کې فکر کوم پیل کړه څو ورځې وړاندې تاسې یو ټیم ولېږه د همدغه ټیم په اړه باندې معلومات راکړئ کار څه رقم ته د پروسه څه ډول روانه ده په هلته او د هېواد بهر هم زموږ ډېری هېوادوال زموږ د مقام څخه بار بار یې غوښتنې کوي او کان د دوی حق دی چې له هېواد بهر زموږ کوم کډوال چې د هغوی لپاره باید د برېښنایي پېژندپاڼو او پروسه چې ده هغه هلته جوړه شي په متحده عرب امارات کې وکیان هم زموږ ډېر زیات هېوادوال دي تقریبا د درې لکه په شاوخوا کې هغه تر ټولو زیات تجاران دي هغه کسان چې هغه وکیان برېښنایي پېژندپاڼو ته ضرورت لري د دوی هغه کارونه چې دي هغه همدې پورې تړاو لري دوی به د برېښنایي پېژندپاڼو د اخیستلو لپاره له امارات څخه دلته افغانستان ته راتلل نو ښه دا وګڼل شوله چې زموږ هېوادوال چې په هر هېواد کې دي هغه اولیتونه په نظر کې ورته نیول شي باید دوی ته د برېښنایي پېژندپاڼو مرکزونه جوړ شي نو د متحده عرب امارات لپاره یو ټیم جوړ شو هغه ټیم لیږل شوی دی عملی نه هلته کارونه شروع کړي دي لله الحمد هغه کسان چې مثلا په متحده عرب امارات کې شتون لري یا مثلا و ډېر په اسانۍ سره دوی هلته د افغانستان سفارت ته ورځي هملته برېښنایي پېژندپاڼه او د افغانستان د دوبۍ نه بغیر ډېر افغانان په نورو ملکونو کې هم شته چې شمېر یې هم ډېر ده اروپا کې هم داسې کوم پلان لري و د یو موضوع په ارتباط باندې لنډه یادونه باید وکړم چې له تنها متحده عرب امارات
خدمات لپاره دا ټیم نه دی جوړ شوی. په نږدې وخت کې مو پلان لرو چې په ایران کې هم د افغان مهاجرینو لپاره د برېښنایي پیژندپاڼې یو مرکز جوړ کړو. په ایران کې زموږ ډېر زیات هیواد تقریبا چې شمېر یې تر 15 میلیونه پورې رسېږي، هلته هم د برېښنایي پیژندپاڼې یو مرکز جوړیږي. په نږدې وخت کې هغه کارکوونکي د استخدام پروسه یې شروع ده، انشاءالله په نږدې وخت کې به هلته هم دا ټیمونه ولېږل شي. له ایران وروسته بیا پاکستان هم په پلان کې نیول شوی، له هغې وروسته ترکیه ده، همدارنګه ځینې نور خلیجي هیوادونه په نظر کې نیول شي. په ټوله کې په هغو هیوادونو کې چې زموږ هیوادوال زیات دي یا د برېښنایي پیژندپاڼو غوښتنه هلته ډېره احساسیږي، نو موږ هلته انشاءالله ټیمونه ورلیږو او په ټوله کې له هیواد بهر چې دی هغه د برېښنایي پیژندپاڼو د ویش لړۍ به جوړ شي. ډېره مننه راځو اسان خدمت ته. تاسې مخکې خبرو کې یادونه مو کړې دي، پروسه څه ډول ده؟ یعنې دا نوم وایي اسان خدمت ده، همداسې په اسانه ډول باندې خدمتونه وړاندې کوي؟ واقعاًم دې برخه کې به هیوادوال شاهدان اوسي، د اسان خدمتونه چې دي دا چټک او رڼه خدمتونه دي، او هیوادوال دې برخې نه ډېر زیات خوشحاله دي الحمد چې دا پروسه اوس چټک هم ده او پروسه ولایتونو ته هم غځولې ده. عملاً موږ د اسان خدمت شپږ مرکزونه لرو چې څلور یې همدلته کابل کې دي، یو په کندهار کې دی، یو په خوست کې دی. په نږدې وخت کې په ځینې نورو ځینې ولایتونو کې هم د اسان خدمت هغه مرکزونه جوړیږي. د غول جملې څخه یو په هلمند کې دی، یو په همدارس په هرات کې دی، یو په مزار شریف کې دی، همدارس ځینې نورو لویو ولایتونو ته هم چې مخکې مې یادونه کړه کومو کې چې زموږ د برېښنایي پیژندپاڼو غوښتونکي زیات دي، د هغو لپاره هم د اسان خدمت مرکزونه جوړیږي. د اسان خدمت مرکزونو توپیر له عادي مرکزونو سره په دې کې دی که یو هیوادوال وغواړي زموږ عادي مرکز ته ورشي او برېښنایي پیژندپاڼې لپاره غوښتنه ولیږي، دوی کولی شي چې یو هفتې څخه تر لسو ورځو پورې د برېښنایي پیژندپاڼې هغه کومه برېښنایي پیژندپاڼه یعنې ترلاسه کړي، یا نورو اداري اصولي چې دي هغه مخکې ولاړ شي. همداسې که چیرته اسان خدمت ته ورشي، دوی په ډېر اسانۍ سره کولی شي چې د څلور ویشتو ساعتونو په جریان کې د دوی دا ټولې پروسې هم پاینل شي او برېښنایي پیژندپاڼه هم ترلاسه کړي. همداسې که عادي مرکزونه یا ثبت اول نفوس ته یو کس وځي مراجعه کوي، د زیږیدنې کارډ اخلي، ممکن دوه یا درې ورځې ونیسي، او که د برېښنایي پیژندپاڼو د اسان خدمت مرکز ته وځي، ممکن د څو دقیقو یا د یو ساعت په جریان کې یو د زیږیدنې کارډ ترلاسه کړي. همداراز د مړینې کارتونه، یو تفاهمنامه چې څه موده وړاندې موږ د بهرنیو چارو وزارت سره لاسلیک کړی او په هغو تفاهمنامې په اساس باندې ځینې مصدقه اسناد وو چې هغه به بهرنیو چارو وزارت ته وړل کېدل او هلته به تصدیق کېدل، بیا به وروسته نوره پروسه یې چې وه هغه زموږ په اداره کې مخته وړل کېدله. نو اوس لله الحمد هغه پروسه اوس د اسان خدمت مرکزونو ته انتقال شوې ده، چې د بهرنیو چارو وزارت د کنسولي چارو یو ریاست ته د هغو ځینې کارکوونکي زموږ د اسان خدمت مرکزونو ته راغلي، او دا پروسه عملاً د اسان خدمت د زړو مکریانو په یو مرکز دی، په هغو کې دا پروسه جاري ساتل شوې، او عملاً هلته زموږ هغه کارکوونکي د دوی چې دي رالیږل شوي دي، دا پروسه یې شروع کړي. مثلاً که یو کس و قاضي تذکره یې ژباړله، دا به یې وړله د بهرنیو چارو وزارت، هلته به یې پروسې اجرا کېدلې او تقریبا یو ورځ به یې هلته ضایع کېدله. همدارس د زیږیدنې یو کارت چې کله به ژباړل کېدله، بهرنیو چارو وزارت ته به یې وړل، هلته به یې ډېرې پروسې وي. نو پروسې ډېرې اوږدې وي، په دې خاطر باندې چې هیوادوالو ته اسانتیاوې رامنځته شي، نو دغو تفاهمنامې ته شد ضرورت و. د همدغو تفاهمنامې په اساس باندې اوس په ډېر اسانۍ لاس په لاس باندې هیوادوال کولی شي چې خپله کاغذي تذکره له ژباړې وروسته همالته د اسان خدمت په مرکز کې ټاپه کړي، او هغه کوم کار چې دوی ورپورې باندې عمل ته خلاص شي. ډېره مننه کراسو. ډېری هیوادوال زموږ غریب دي، وسې هم نشته ده، د یوې کورنۍ لس غړي دي، نو دوی شکایت کوي، یعنې دوی وایي چې د الکترونیکي پیژندپاڼو بیه ډېره لوړه ده. یعنې په دې کې تاسو داسې تخفیف ورته لرئ، یا هم کولای شئ چې د قیمت را هغه کوي کم کړي، که نه همغه 1500 روپۍ دي، یا هم هغه نه پورته؟ و دا موضوع مو بار بار تشریح کړی هم ده. برېښنایي پیژندپاڼو قیمت ډېر زیات عوامل لري. یو څو ته به لنډه اشاره وکړم. د هغو له جملې څخه زموږ هغه د تخنیکي ریاستو کارکوونکو د دغو استیمیشن یې وکړو، برآورد یې وکړو چې مثلا یو برېښنایي پیژندپاڼه کله چې موږ له خارجي هیوادونو دلته افغانستان ته انتقالوو، په دې باندې څومره مصرف راځي، بیا هم داسې یو قیمت ورته ټاکلی دی چې نه دا پروسه پاتې شي او نه په هیوادوالو باندې وغمي، ځکه برېښنایي پیژندپاڼو پروسه چې دا یو ملي پروسه ده، او هر هیوادوال حق لري چې دوی لپاره برېښنایي پیژندپاڼه وویشل شي. نو په همدې پار باندې زموږ کارکوونکو چې کوم برآورد ترسره کړی، یو برېښنایي پیژندپاڼه کابو
پنځه سوه اویا په اونۍ باندې زموږ د ادارې لپاره تمامیږي، ځکه دا چې کله له خارجي هیوادونه انتقالي په دې باندې محصول راځي همدا زموږ د برښنایي پیژندپاڼ سیسټمونه چې دي هغه اپډیټ کیږي، په هغو باندې ډېر زیات مصارف رسي. په ټوله کې په نړیوالو بازارونو کې د برښنایي پیژندپاڼو د وسایل چې دي، له الکترونیکي وسایل چې دي لکه لایو کیمرې دي، جم کیټونه دي او ځینې نور کمپیوټرونه دي، دا ډېر په لوړ لیول باندې جوړ شوي دي. نو په همدې اساس هغه په نړیوال بازار کې قیمته شوي. خپله دا د برښنایي پیژندپاڼو پورې کاربونیټ کارډ چې دی دا هم ډېر زیات قیمته شوی دی. نو په همدې اساس باندې داسې یو مناسب قیمت ورته ټاکل شوی دی چې په هیوادوالو باندې ونغمېده، اوس هم اویا افغانۍ وینې دولت خپل پر غاڼه باندې اخیستی. نو په همدې اساس باندې که چېرته مو دغو برخې ته ډونر یا تمیل کوونکی پیدا کړي، انشاءالله ډېر زیات قیمت بیا راټیټ شي. ښه، ډېره مننه. راځو، د تیرو څلورو میاشتو کې تاسې څومره الکترونیکي پیژندپاڼې ویشلې دي؟ و په دې ارتباط خو زموږ هغه ارقام عمومي به له هیوادوالو سره شریک کړو. یعنی په ټوله کې چې زموږ هیوادوالو برښنایي پیژندپاڼې ترلاسه کړي تقریبا 11.1 میلیونه ته رسېږي، نږدې 14 میلیونه کېږي. او د اسلامي امارت په دوره کې کله چې موږ د برښنایي پیژندپاڼو د ویش لړۍ شروع کړې ده، د هغو شمېر تقریبا 8.6 میلیونه ته رسېږي. او موږ دمګړۍ په هیواد کې 8 اویا فعالې ویش څانګې لرو چې یوه په متحده عرب امارات کې ده چې ټولې 9 اویا کېږي. دغه ټولې ویشتانګې په څلور دېرش ولایتونو کې په ورځني شکل د 10000 څخه تر 11000 همداراسې 11500 تر 12000 پورې هیوادوالو ته برښنایي پیژندپاڼې ویشي. دغه هغه عمومي ارقام و چې په ټوله کې زموږ په سیستم کې ثبت شوي وو. دا ارقام ډېر دقیق. ډېره مننه. که راسو داسې سروې مو که تازه ترسره کړې وي، د افغانستان د نفوس دقیقه سروې خو بېله غنه معلومه نه ده، خو په دې به تاسې لګیا ویاست. داسې معلومات لري چې افغانستان اوس فعلاً څومره نفوس لري؟ و دا ډېره مهمه موضوع ده. د ساحې معلومات ملي اداره له قانوني اړخه مسؤلیت لري تر څو په هرو 10 کلونو کې د هیواد نفوس شمېرنه ترسره کړي. داسې نفوس شمېرنه ډېرو زیاتو مالي امکاناتو ته ضرورت لري. او کومه خاکه یا پرپوزل چې موږ جوړ کړی دی، د هغو په اساس باندې که چېرې موږ د ټول هیواد سرشمېرنه ترسره کوو، په دې باندې ډېر زیات مصارف راځي. تر 1.5 میلیون امریکایي ډالر پورې پرې رسېږي، مصرف پرې راځي. نو په همدې اساس باندې مالیه وزارت او د افغانستان ملي بودیجه کې دومره پیسې نشته دي چې موږ اوس سرشمېرنه ترسره کړو. خو موږ اوس یو بله پروسه شروع کړې ده چې پهرست برداري ورته ویل کېږي. پهرست برداري کې هغه لومړني ارقام راټولېږي چې په دې سره مثلا د هیوادوالو په ټوله کې چې د هیوادوالو څومره ارقام دي، یعنې شمېر یې څومره دی، همداسې د نارینه او ښځو تعداد یې په ټوله کې، د دغو ځینې نور انټروالونو هلته په هغه پرپوزل کې شامل وو چې دا به د پهرست برداري په اساس باندې ترسره شي. پهرست برداري لپاره د موږ اوس یو ولایت ټارګیټ کړی دی چې د مغو ولایت څخه به دا پروسه شروع کیږي او د هغې په اساس به بیا وروسته نفوس شمېرنه ترسره کړي. اوس موږ لوګر ولایت ورته ټارګیټ کړی دی. نو لوګر ولایت کې به انشاءالله نږدې وخت کې هغه پهرست برداري شروع شي. هغه لومړني کارونه یې ترسره شوي دي. کله چې مشران حکم وکړي نږدې وخت کې به موږ خپل ټیمونه لوګر ولایت ته ولېږو، انشاءالله نفوس شمېرنه. ډېره مننه رفیع صاحب. د خپرونې وروستۍ برخه ده، که راته ووایي په خپلو کارونو کې کوم داسې خنډ دی چې تاسو سره مخ شوي یاست، یا هم پوهېږي چې دغه خنډ ده زموږ مخ؟ مو د اوس تاسو ته به هم هیوادوال ډېر شکایتونه کوي د برښنایي پیژندپاڼو برخه کې. یو څه مشکلات شته دي، ځکه مراجعین ډېر زیات دي او هیوادوالو ته هغه کارونه دوی چې غواړي هغسې په وخت باندې نه ورترسره. مخکې مې هم یادونه وکړه چې مراجعین بېخي زیات دي او د دوی کارونه له یو ورځې څخه بل ورځې ته پاتېږي. نو په همدې اساس باندې موږ اوس د مرکزونو د لړۍ ولسوالیو ته غځولې ده. په دې سره به انشاءالله دا د مراجعینو برخه کې ستونزه چې د هغه حل کړي، دا یو لوی هغه و مشکل و چې زموږ اداره ورسره مخ شوي. بل ځینې رسنۍ او ځینې نړیوال سازمانونه چې دي، هغه له قانوني اړخه خو د ساحې معلومات ملي اداره د افغانستان په سطحه دا مسؤلیت لري چې د هیواد په سطحه هغه علمي ارقام راټول کړي او له وزارتونو او اداراتو سره شریکي. بعضې نړیوال سازمانونه لکه نړیوال بانک او ځینې نور نړیوال سازمانونه هغه زموږ د ادارې د همغږۍ پرته داسې ارقام نشروي چې هغه هیوادوال یو رقم له تشویش سره مخ کوي. زه یې ښه نمونه د فقر او غذایي مسؤلیت په ارتباط باندې درته ښودلی شم. نړیوال بانک او ځینې نور موسسات دا ارقام ډېر لوړ ښایي، خو دا په اصل کې دومره نه دي. نو په همدې اساس باندې دا یو بل هغه غټه ستونزه ده زموږ د ادارې سره چې بعضې وزارتونه ادارې همداراز هغه نړیوال سازمانونه همغږي نه ورسه لري. نور انشاءالله زموږ د ادارې سره داسې خاص. بله، ډېره مننه. د خپرونې وروستۍ پوښتنه کوم، راتلونکي پلانونه مو څه دي رفیع صاحب؟ که په لنډ ډول راته ووایي.
په ټوله کې موږ ځینې سرویګانې په پلان کې نیولي چې هغه سرویګانې ځینې د زراعت په برخه کې دي، همداراز د نو په شمیرنې برخه د پاره د هغه د فهرست برداري سروې په نظر کې نیول شوی. په ټوله کې د برېښنایي پېژندپاڼو د ویشت مرکزونو د هغه لړۍ چې د ولسوالۍ ته غځول کېږي، همداراز له هېواد بهر د برېښنایي پېژندپاڼو هغه مرکزونه ایجادېږي چې دا زموږ هغه راتلونکي پلانونه دي انشاءالله چې ډېر زر به پلي. ډېره زیاته مننه محمد حلیم رافی د احصایې او معلوماتو ملي ادارې ویاند. تاسو ډېره مننه چې په خپرونه کې راسره برخه واخیسته او ولس ته مو خپل هغه څه مو چې درلودل سره شریک مو کړه. له تاسو مننه. خوشحاله درنو لیدونکو، له تاسې هم مننه چې تر دې دمه له موږ سره وئ. تر بلې خپرونې مو په پاکراف سپارم. ښه وخت ولرئ.